د کرکټ مینوالو په سلامونو مو هرکلی کوو، په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د کرکټ مینوالو، که مو چیرته اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ له هرې نوې ویډیو برخمن شئ. د کرکټ مینوالو، د افغانستان د ملي لوبډلې لوبډلمشر اصغر ستانکزي باندې دا نیوکه ده چې په شلو ورځو لوبو کې هم تیزه توپ وهنه نشي کولی. نو د دې لپاره نوموړی باید د شلو ورځو لوبو له لوبډلمشرۍ او له لوبډلې ډراپ شي. اوس د کرکټ بورډ د سلیکشن کمیټي سترګې په نجیب زادران باندې خښې شوې دي چې نجیب زادران باید د شلو ورځو لوبو لوبډلمشر شي. ستاسو په اند، آیا نجیب زادران به د شلو ورځو لوبو لوبډلمشري وکړی شي او که نه؟ ځکه چې نوموړی ځوان دی او په لږو توپونو ډېرو منډو جوړولو وړتیا هم لري او پوره فټ هم دی. ستاسو ځواب موږ ته د قدر وړ دی. مننه. د نورو معلوماتو لپاره له موږ سره اوسئ.